أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. قال هو الفرعون للملأ أو يقبل سرداران حوله تردن شابيره إن هذا لساحر عليم، يقنا داخل يوبوها جادو قرده يريد دي غاري أن يخرجكم شوباسي تاسولر من أرضكم تاسولر دي ملكنا بسحره بخبل جادو سرع، فماذا تأمرون واستاسوا صحكم كوي؟ قالوا أول دغيب الدربار أرجه مهلة وركا دتا وأخاه أورور دتا وبعث أوليغ في المدائن بخارنك حاشرين راغوندونك يأتوك تراولتا بكل ساحار عليم هر يو لوي بوها جادوغر. فجمع السحرة بس جمك رليش والجادوغران لميقات يوم معلوم داغي وعدي يوم مقرر ورجتا. وقيل للناس يا أويلش والخلق هل أنتم مجتمعون آيات سبهم جمشي لعلنا نتبع السحرة شاعت يمنغ تابداري وقرد جادو غرو إن كانوا هم الغالبين كشرد غلب بيامومي. فلما جاء السحرة بس كلا شراغ للجادو غران قالوا ندي ويل لفرعون فرعون تا أئن لنا لأجرا آيات زمان دفار بس أجر بي سبد لبوي إن كنا نحن الغالبين كشر منغ غالب شو. قال ويل فرعون نعم أو وإنكم أو يقينا تاسوا بيدا فدق وحكيل من المقربين خام خاباغ مقرب أو نزديك رليشو خلقو كي. قال لهم موسى ولدت موسى عليه السلام ألقوا أغرزوي ما أنتم ملقون سجتاس أغرزوي. فألقوا حبالهم فس بيدي أغرزوي لأغفل رسي وعصيهم أغفل همساغاني. وقالوا أودي ويل بعزة فرعون قسم بعزة فرعون سر إنا لنحن الغالبون يقنا خام خاما بغالبيو. فألقى موسى عصاه بس غرز ولا موسى عليه السلام بلا أمسى فإذا هي بس بدق وحك تلقف تيريك للما هغست يأفكون جد جور كريو. فألقي السحرة بس بريوت الجادو قران ساجدين سجد كونكي. قالوا دي ويل آمنا برب العالمين من غيمان راولي فرب ده مخلوقات باندي رب موسى وهارون شرب موسى وهارون عليه السلام ده. قال ويل فرعون آمنتم له تاسو إيمان راولو بدا باني قبل أن آذن لكم مخير دين شزا إجازة وكم تاسو ده إنه لكبيركم يقنا خامخا داس تاسو مشر ده الذي هغ علمكم السحر شتاسو تيخو ولده جادو فلسوف تعلمون فزر ده شدي ببتاسو ببوها شي لو قطعن أيديكم خامخا زبا بريكم لاسو نستاسو وارجو لكم أخي ساسو من خلاف قدورد ثم ولو صلبنكم او تاسو بابا بانسي باندي وخيجم اجمعين فجمع. قالوا دي ويلا ظهير هس نقصان نشته هس بروا نشتره انا الى ربنا منقلبون يقنا المنق بالرب ترب تواپس ورگر زيدون كيو انا نطمع يقنا المنق تمساتو اي يغفر لنا دا چه بخنا وكي منق تربنا رب زمنق خطايانا زمنق خطاقانو ان كنا اول المؤمنين فدي وجه شو منق اول منون كي. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. مخي آياتنا كده موسى عليه الصلاة والسلام ده فرعون فمخي ده معجزو ذكره شو موسى عليه الصلاة والسلام فرعون ته زبردست معجزي پیش کري او داغي معجزاتو فوران ده فرعون بالکل بيبس او لا جواب شو نو خطره محسوس کرا چه چرتا ده درباريان موسى عليه السلام تمائل نشي نو فدی وجه فورا نقبل درباریان و مقربین تیوی ان هذا لساحر علیم یقینا خاما خا دا جی دین واغی یو غالب او پوه جادو گرده او دا جادوی ده سر پاره ایز دکنه ده یریدو ای یخرجکم من ارضکم بسحره ده اراده لری واری چی تاسو او باسی تاسو رده از مکنه پدی اخپل جادو سر یعنی ده پدی اخپل جادو سر تاسو رده از مکنه ایستل واری تاسو جی دین واغی ده مصر نیستل واری او ده جی دین واغی پا مصر بانده بادشاہی او حکومت کو ولغواڑی نہ لہذا واس تاسو مشورہ را کوئی فماذا تأمرون تاسو سرائدا تاسو سوائے چه ددی موسی علیہ السلام نہ بسنگ منگ خلاص ایمو. قالوا ارجه واخاه وبعث في المدائن حاشرين كم چه اغنز دیو مقرب درباریانو اغو مشورہ کرو دی موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام پو وجلو کی تادی مکو ویلگ مهلت ولا ورک او مقابله به یوک اې د ملک د ګوټ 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 نه چې دین هغه پوه جادوګران او د هغه استادان چې دین هغه راجمع کړه او د دې موسی علیه الصلاه والسلام د دې دغه مقابله به کو د به با خپل باندې شي کس خوري ولا اعوذ بالله رسوا بشي جو بس فرعون چې دین هغه حکم جاری کو الاش خوارش
او بس وی هر پوها جادوگر چې کمزې کې مومي هغه دې نو هغه راولي جادوگران راجم شو الله وی فجمع السحرة لميقات يوم معلوم بس بیا جادوگران راجم شو دا په یو په وعده د یو مقرر ورځ باندې او دغه مقرر ورځ دا چې دې نو هغه د نوروز ورځ د دې د دې د دغه ورځ و د اختر او د خوشحالي ورځ د ټول بجیدین هغه په دې باندې راوتل غالبا دغه د بهار په دې ورځو کې دا جیدین هغه دغه ورځ راځي نو دی تاسو بجیدین هغه دغه ورځ به مقرر کو او په دغه ورځ باندې به راځي مل ټول جادوګران چې دین هغه راجمع کړی شو خلکو ته هم ترغیب وکړو وقیل للناس هل انتم مجتمعون خلکو ته تاسو به هم راجمع شئ حکم وکړو چې تاسو به هم راځي مقابله را او ګورو به چې څوک به غالب کیږي او بیا یې دا وویل لعلنا نتبع السحرة ان كانوا هم الغالبين شاید چې موږ تابعداري وکړو د جادوګرو که چېرې دي غلبه بیا موږ یعنی موږ چې دا کوم جادوګران راوستري نو چې موږ ټول مضبوط یو نو موږ به په دې ورپسې شو دی به غالب شي او عام طور مقابلې کې دی نو هغه یو هم داسې چې خلک دی نو هغه چغې وباسي او دغه جوړی چې په دغې چغو باندې او په دغې شور باندې چې دی نو اکثر خلک دی نو هغه مقابله ګټي نو دوی موږ چې دی نو هغه به هم د دې جادوګرانو ملا مضبوطه او رازو به او یا دا دوی کېدی شي چې دا موسی علیه الصلات والسلام او دا هارون علیه السلام دې ته د جادوګرانو نسبت وکړو وی کچری دی وګټله نو موږ به بیا د دې خبره ومنو خیر دی دا خو لیکن حقیقت کې داسې نه و نو الله وی فلما جاء السحرة قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبين جادوګران د مقابلې د پر راغلل فرعون ته مخامخ شول فرعون ته وی وی که موږ وګټو او موږ غالب شو نو موږ ته به څه انعام دې دی نو هغه میلاویږي څه انعام به راله کې که نه راکې قال نعم فرعون وی او بالکل انعام اخو به تاسو له ډېر شی درکوم خو لیکن د انعام سره سره یو بله درجه به در درکوم و انکم اذا لمن المقربین تاسو به زما په مقربو او نږدو خلکو کې جدی نو هغه شمار شئ د بادشاه خاص کسان بشئ جو بس هغو جدی نو ښه خوشحاله شول چې یاره دا خو د بادشاه خوا موږ ته میلاویږي او د بادشاه جدی نو هغه مرګتیا او د هغه په خاصو خلکو کې شمارېږو نو بس مقابلې ته ښه جدی نو هغه تکړه شو چې کله مقابله شروع کېدله نو دلته کې د هغې تفصیل نشته نورو صورتونو کې د هغې ذکر شته چې دی موسی علیه السلام ته وایي اما ان تلقوا واما ان نكون نحن الملقين یا تاسو وغورځوئ یا به موږ غورځوونکي شو نو موسی علیه السلام ورته وایي القوا ما انتم ملقون وایي څه چې تاسو خپل کرتب پیش کوئ ستاسو خپل څه سحر پیش کوئ هغه تاسو پیش کوئ تاسو چې دی نو هغه مخکې شئ جو بس فالقوا حبالهم وعصيهم دې جادوګرانو چې دی نو هغه خپلې امساګانې او رسۍ چې دی نو هغه وغورځولې میدان او هغه په خلکو باندې نظر بندي وکړله د خلکو سترګې جدي نو هغه بند کړې او خلکو ته دې شخ کاریدل لکه دا چې مارانی او په دې میدان کې جدي نو هغه ګرځي او دې کتونکو ته داسې محسوسېدل چې دا ټول میدان چې دی نو دا د مارانو نه ډک شوی دی دا داسې یو لوی جادو چې دی نو هغه وکړو وجاءوا بسحر عظیم الله به خپله فرمایلي وایي یو لوی جادو چې دی نو هغه پیش کړو چې کله دې دغه جادو پیش کوو نو په دقه وخت کې دی وی وی بعزت فرعون انا لنحن الغالبون وی د فرعون په عزت قسم موږ به خامخا دې نو هغه غالب کیږو دینه معلومه شو چې دې ته د خپل فن په مهارت باندې دومره اعتمادو چې هغه خپل کامیابی یقیني ګڼلې چې موږ به خامخا دې نو هغه غالب کیږو نو د دینه معلومیږي چې دا څومره پوها او ماهر جادوګران دې نو هغه راوست چې هغه ته دا پوره یقین و چې موږ به غالب راځو ولیکن چې کله وته موسی علیه السلام خپل امسا وغورځوله جو بس فالقى موسی عصاه فاذا هي تلقف ما يافكون چې موسی علیه السلام امسا وغورځوله او د هغې نه یوه لویه اجدهه جوړه شوله او هغې اجدهې د دې هغه ماران او د دې هغه رسۍ او د دې هغه امساګانې داسې ځان ته دي چې راښودلې وه په یوه نوړۍ باندې وله ټول هر څه جدی نو هغې وله ختم کړل او میدان یې ولته بالکل صفا کړو نو دې جادوګرانو ته پته ولګېدی چې دا جادو نه دی ځکه چې موږ پوهه او کامل جادوګران یو زمنګ نه اوچت جادوګران بل څوک نشته ری او دا چې کوم دا شی پیش کو نو دا جادو نه دی نو فورا چې دی نو هغه فالقی السحرة ساجدین بغیر د سوچ او فکر نه بغیر د توقف نه چې دی نو هغه په سجده کې پریوتل لکه چې چا نیولي او په زور یې سجدې ته ورکته کړو داسې چې دی نو هغه په سجده کې پریوتل ځکه دې ته پته ولګېده چې ګوره د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام چې سره چې کوم
ده سيز ده ده جادونا ده بل كده شرط ده لا ربنا ده نفورا نوي آمنا برب العالمين يمنع إيمان را ولا برب العالمين باني نقول بيا ده رب تعريف كي تقول هذا ربنا چه فرعون زان تربوي فرعونم زان تربوي انا ربكم الاعلى نو يقول رب موسى وهارون فاغ رب بعد چه هذا موسى وده هارون عليه السلام ده فرعون چه كلا ده منظر ولده نو بس صخ غصش قار شو چه قول ما را وستري ده وخوز ما خلاف شو جو ده غصه نجي ده نو آغا او ده خبر شرم او ده رسوائي پتولو ده پارا زور جي ده نو آغا مخامخ او دي تي وي آمنتم له قبل ان اذن لكم تاسو ده خبر او من المخير دينا چه زي جازت در کم تاسو ده زما ده اجازتنا بغير تاسو ده خبر ومن لا انه لكبيركم الذي علمكم السحر يقينا خام خد تاسو مشر ده تاسو جادو از دکړه داس تاسو استاد ده تاسو مشر ده او تاسو ده جادو از دکړه زکه خو تاسو جدي نو هغه په دې فن کې ده مقابله سمونه کړه او تاسو ټول ده په شریکه یو سازش او یو منصوبه جوړه کړو او د جادو په ذریعہ باندې زما حکومت ختمول غواړي باغي قبضه کول غواړي نو خدای وس بده تاسو ته چل وخیمه فلسوف تعلمون پس تاسو ته بزر پته ولګي زب تاسو له سزا در کوم لو قطعنا ايديكم وارجلكم من خلاف تاسو غس لاس او خیخ په یا چې ده نو خی لاس او غسخ په دا بدل پرې کوم او بیا تاسو په پانسی باندې وخیرم په جمع باندې مقصد دا او چې کېدې شي چې جادوګر د دې سزا نه وېریږي او ایمان نه دې نو هغه وافش لیکن دا ایمان داس یو قیمتي سیز دی چې دا یو پیر د انسان زړه ته چې دی نو هغه ورکوشي نو که ته یې ټوکړې ټوکړې کړې خو دا ایمان بیا د زړه نه چې دی نو هغه ویستلی نه شي نو دغه شان د جادوګرانو ته الله جل شانو دا ایمان د هغې زړه ته ورکوز کو نو او په دې سره فرعون خپل قوم ته دا باور کولو مقصود و چې د ناکامۍ وجه چې دی نو هغه دا جادوګران جوړ شو دی چې دی نو هغه د موسی علیه السلام ملګري شو او هغه خپل کرتب او فن چې دی نو هغه یې پوره ښکاره نه کړو نو ځکه چې دی نو هغه موږ وبیلله ورنه موږ چې دی نو هغه زموږ نه شو ګټلی او موسی علیه الصلات وسلام زموږ مقابله نه شو کولی نو جادوګرانو ته چې کله دمکې میلاو شوه نو قالو هغوی لا ضیر هېڅ پروا نشته که ته موږ وژنې که پانسیکی یو که خپې او لاسونه راله کټکې کوه انا الی ربنا منقلبون یقینا موږ خپل رب ته چې دی نو هغه واپس ګرځو موږ ته به شهادت میلاو شي لو مقام او مرتبه براته میلاو شي لهذا ستاره دې دمکیانو نه موږ نه یریږو او نه دا په موږ باندې اثر کوي او زمان خدا تمرع انا نطمع ان يغفر لنا ربنا خطايانا ان كنا اول المؤمنين او زمان ده خپل رب نه تمع او امید ده چې الله به مونږ ته زمون ګناهونه معاف کړي او دا چې شو مونږ اولنی منون کی یعنی اول چې ده نو هغه مونږ ایمان راوړو مخکې ایمان مونږ راوړو د دې وجنه چې ده نو هغه مونږ دا امید ده او تمر چې الله به زمون ګناهونه معاف کړي نو کته مونږ وجنه او که زمون سره هر څه کوي ته چې ده نو هغه وکا ستا تا هیڅ څوک نه څوک منه کوي او نه موږ چې دی نو هغه ته د ایمان نه اړولی شي ځکه ایمان د هغو زړونو ته چې دی نو هغه ورکوز شوی بعضې بیا وایي چې دلې بعضې کسان پکې سزا هغو ته میلاو شو څه یې مړه کړل او څه چې دی نو هغه باقي پاتې شو ورته څوک وایي چې نه ټول چې دی نو هغه باقي پاتې شوي او ده ورله سزا نه ورکړې ځکه دی په خپله باندې ومیرېدلی. قال اول لفرعون للملأ يا غفر سردارا نتحول او چردن غير چاپيرو ان هذا لساحر عليم يقينا دا خو يو پوها جادو گرده يريدو دي غواري ان يخرجكم چو باسي تاسو لر من ارضكم تاسو لر ملكنا بسحره بخبل جادو سرا فماذا تأمرون پس تاسو وستو حكم كوين. قالوا دي ويل ارجه مهلت ور قديم موسى عليه السلام تواخاه او دد دي رورتا وبعث في المدائن حاشرين اولي غبخارون كرا غندون كي یا تو کدی براشی تا تا بکل سحار علیم پا هر یو دیر پو ها جادوگر سرا فجمع السحر تو بس جمع کرده شوال جادوگران لیمی قاتی یو من معلوم پا وعد یو دیو مقرر یو رزی وقیل للناس یو ویل شوال خلقو تا هل انتم مجتمعون آیتا سبهم جمع شی لعلنا نتبع السحر تا شاید چی منگا تابداری وقل دا جادوگرانو انا کانو هم الغالبین کچر دی غالب شی فلما جاء السحر تو بس کرا شرال الجادوگران قالوا ندوا لفرعون فرعون تا ان لنا لا اجرا اي زمن غفار بس حق او سمزدوري او ساجر بوي بدل بوي ان كنا نحن الغالبين كتر من غالب شو. قال اول فرعون نعم او وانكم او يخن انتاس بيدن فدق وقل من المقربين خام خادم مقرب او نزدك لشو خلقني. قال لهم موسى اول ديت موسى عليه السلام القوا اغرزوي
ما انتم ملقون ستي تاسو غرزوي فالقوا حبالهم بس بادي غرزوي اغيق اللي رسي لرع وعصيهم او قليهم ساغاني وقالوا دي ويل بعزه فرعون فقسم دي بعزه فرعون ماني انا لنحن الغالبون يقينا خام خام بغالبيو فالقى موسى عصاه بس غرزوي موسى عليه السلام قبل امسى فاذا هي تلقف بس بدق وكي جواندي تير كرل رايخ كو دل زانتا ما هاغ سيأ في كون تي دي جور كريو فولقي السحرة ساجدين بس بريوت الجادو قران بس اجدكي قالوا دي ويل آمنا برب العالمين من ايمان راولي برب ده مخلوقات باني رب موسى وهارون چه رب ده موسى وده هارون عليه السلام ده قالوا ويل فرعون آمنتم له تاسو خبره من لددا ايمان يراولو فده باني قبل ان اذن لكم مخير دين چه زي جازت وكم تاسو ده انه لكبيركم يقنا خام خادس تاسو مشر ده الذي هغا علمكم السحر جتاس تيخو ولد جادو فلسوف تعلمون فالزرد جتاس تبفت ولغي لو قطعن ايديكم خام خاب زبريكما لا سنستاس وارجلكم او قيساس من خلاف قدون ولو صلبنكم اجمعين او خام خاب تاس زب سولي باند وخيلون فجمع قالوا دو الا ظهير هس بروانشتره انا الى ربنا منقلبون يقينا من قبل رب تربت واپس ورت للي إنا نطمع يقينا من تمساتو أن يغفر لنا ربنا تبخنا وكي من ترب زمنغا خطايانا زمنغا قناهنو أن كنا أول المؤمنين داش منغا شو أول من ننكي